السلام علیکم قدرمنو لیدونکو د شنبې د ورځې سهار دی د اختر لسمه ده که یولسمه ده 10 ورځې مو پوره کړې 10 ورځې مو تقریبا کار وکړي او نن د کوچني اختر یولسمه ده نو په نیت کې لرو د خیره سره چې اوس اختر را پیل کړو او میله شروع کړو زه عطاالله زار او ترڅنګ مې سمیع الله چنار شاته ښایسته خان حیات او عبیدالله عبید دغه څلور کسه د سفر ملګري یو نور را سره اوسئ تر افغانستان تر هغه بل کونجه مو انشاءالله تعالی بیا یو یعنې د تاجکستان سره د تاجکستانه پورې تر حیرتان و تر بدخشان تر واخانه پورې انشاءالله را سره اوسئ د ټولې سیمې چې موږ لیدلې هغه په تاسې هم وینو د خیره سره خانو ګپه مه کوه ګپه والا بیا اوس په لارې وکړو معنا اوس یې بنده کړه اوس شروع ده اوه یعنې ولې بندې خو زه لیدونکو ته څه وایم ورته ووایه نو خو دغه درته هغه ورته وایم چې موږ به دې ته د سیمې د علاقې ورښکاره کړو دې چې موږ ته د هغه ځای دعا وکړي نو دا ملګرو دغه خلاص شو نور د کندهار ښار او دامان ولسوالۍ ته داخل شو بس نور پر مخ روان یو حرکت کوو چې تر کومه ځایه به ځو راسره اوسئ شل بالا 9 بجې دي او دا ګړی د ښار صفا یعنې دا صفا ښار ته داخلیږو د کلات د زابل ولایت ولسوالۍ ښار صفا ولسوالۍ ته دی داخل شولو یعنې د کندهار څخه زابل ته را ورسېدلو د خیره سره ښار صفا ولسوالۍ ته مرکز کلات ته لا نه رسېدلې شاید د سهار ناشته په مرکز کلات کې د خیره سره وکړو بلکل و چیش خورو نو تخمې مرغ به وخورو د خیره سره ته وا چیش خور ښځه خان تخمې مرغ ته چې د یارانو خوښ وه ښه دا دوه موټران لږ سره یو ځای دي دا عبیدالله ته وا چیش خورو نو همستا د هغه کیسه د عبیدالله و یو نشیې ته واده ورکوي دا د نکاح په مراسمو کې ناست و نو باره یې ورته وویل ستا قبوله ده بس د یارانو قبوله زما قبوله چې څنګه د یارانو خوښه وه نه اوس هم چې څنګه د یارانو خوښه یاره زابل ته را داخل شولو اول ولګېدې زابل ته را داخل شولو د ششک راووتو تر دروازه اول مستري پر بادرنګ ولګېدې یو څو دانې سپین کړي وه او نور راغسې شو بادرنګ خرڅېدل او دا د خلکو ته ووایه هغه خلک چې نه دي په خبر زابل تال په چیش مشهوره دی زابل بادام لري او تر سره دغه مشاعره چې کله دی مشاعره کېږي په دغه کې زابل کې په کندهار کې انارګل مشاعره ده او د زابل هغې چې ده بادام ګل ده زابل ولایت بیا بادام ډېر لري وچه میوه چې بیا د زموږ وروستۍ د ټول افغانستان ذمهواري تقریبا زابل اخیستې ده دا د زابل چوک دی دغه یو دانه چوک دی یو زابل یو بولدک بس هغه یو چوک لري او پر دې پېژندل کېږي نور چوکونه به نه یې هغه درځئ ملګرو زه د زابل سم ښار ته ورغلم دی سم نه در معرفي کوي داسې ښایسته ښار دی د زابل اوس موږ د دې دغه کوو ناشته کوو په زابل کې نو عمومي سړک داسې ولاړی داسې موږ به داسې ولاړ شو ناشته عمومي سړک ولاړی چوک دی
شهید ملا مدد چوک ښه دا هم مدد چوک دی د کندهار دا هم مدد چوک دی هغه کپتان مدد دی دا ملا مدد دی مدد دواړه دی یو کپټن دی او یو مولوي صاحب دی ښه ښایسته خانو هوټل پسې ګوره دا د کلات ښار دا یا دا سم بازار دی ورور دې خواته موږ نه وو راغلي This is Kalat province ورته وایي زابل ډسټریکټ زه اوس هم دغه په کندهار کې روان یم لا دا دوکانونه چې ملګرو تاسو ګورئ کرا ناشتې والا نه پیدا کېږي دا چیرې یاست یو ورځ والا نړۍ والا خو ولاړ یې ناشته کو دا دی اوړو جمپ نه دی ته چې وا موټر مې بام ته وخېږه ولکه موټر چې د جرخانې بام ته وخېږه ښایسته خانه تا ول په زابل کې داسې دغه دي پراټې و هګۍ دي شیدې دي کومه دي او دا ښه میده باران شروع دی هغه دي بل هغسې جمپ ورته ګورئ دا یو اوښ پر اوښتلی سي بل چې هر موټر یې هغه پر مخ دی بل دغه نو سټارټ دی بل چوک مو ولیدی ملګرو و دا شیدان چوک دی هغه خو نه مدد چوک دا بل چوک یې ما نه ولیدلی او زه داسې فکر کوم چې پر عمومي سړک به ناشته پیدا سوی وای خو موږ ته دا سړک راغلی وهذا كلا زي في المعلوم وين غرمه ورور رسول الله بگی دغه دوهم چوک دی چې دا به د چشم په نامه وي به کوم نامه به وي دا چوک دا موږ ته نه ده معلومه Ratasi. Co kiedyś jest takie woda? چملان وکړه دلته دا یو لاس یو ملګرو زما غږ اورئ ناشته کوو ازه کښېنه دونه سرایان هم دي چای خوږې دي ملګری چای خوږې دي برا راکه و برا راکه نو ښایسته خانه راڅکېږه بالا دې دا د کښېنې شاټوین سم روان یم ملګرو ناشته برابره شوه شنې چای نه وه توري چای توري چای کوو موږ هغه سپارک نسته و پر موږ پر دوی اپارتمنټ پر دوی دوه ملا چې د دې چای علیحده شوکي دي او ورځ پېښه کیم بسم الله الرحمن الرحیم راځه ښایسته خانه ورور ترسم د نږدې خوند څه وایې ښایسته خانه چای اچې خدمت شوی ښایسته خان خو چې توري چای دي بندار مار ده شیدې وروسته راوړي ستا د دوکان نوم څه دی نور خوړنځای نو دا دی په زابل کې مو په ښار کې د سهار ناشته وکړه تقریبا 9 بجې دي نو څنګه و ذایقه یې دا خوند یې څنګه و زه قدرتي دي کوم سره د هګۍ شوقي یم او داسې ښایسته هګۍ ماشاءالله پخ کړي وې نور خوړنځای په کلات ښار کې نو که مو ناشته کوله نو داسې تېرېدل اسپرداله نور خوړنځای ته راځئ ښه صفا چاپېریال ښه خوندور ناشته ډوډۍ کړایي پلانو ډېر شیان یې رایاد کړله ماشاءالله ښه خو نو سهار نو موږ داسې سپکه ناشته وکړله نو ځو د حرکت په حال کې الحمدلله نو ملګرو ناشته مو وکړله ښایسته خان خو بیا هوښیار سړی دی هګۍ مو وخوړلې ده خاشیه ځینې راواخیستې ناشته وسوه د خیره سره تورې چای مو وکړلې په څو کاله مې نه په یادېږي چې تورې چای مې څښلي
خو خیر ول شنې چای نه لرو دا تبتونه دي نو اوس دا تقریبا د کلاته څه مخ پر وتو یو د خیره سره روان مخ پر کابل د خیره را سره اوسي السلام علیکم ملګرو جوړ په خیر خدای دې وکړي چې جوړ او روغ یاست او اختر مو په خیر تیر کړی راغلی یو روزګان ته دغه ته زابل ته د زابل نورک کلی دی دا نورک کلی ده نورک کلی دی کوم ولسوالي ده دا مرکز ده د زابل مرکز دروس لا مرکز دی ولسوالي لا دروس نه دي شروع شوی و نو دا دلته د دې د بادامو د دا وچ میوې دکان دی دا سړک پر غاړه دا بادام د زابل خپل بادام دي و دا ډیر د زابل دي د ارغنده ولسوالي دی شو په زابل کې ارغنده ولسوالي ستا موږ کندهار کې هم ولسوالي لرو په زابل کې هم ارغنده او دغه ښایسته ارغنده لرو لکه ستای ده ښه معنا لکه زموږ د معنا ول هغه دی بیا ده و صحیح دا وایي ستای ده ښه بل چیز د په زابل کې د بادام سره بل چیز د کرل کیږي د بادانو سره خو د لیزر د علوم دي شکرپاریم دي سیموږ اشتا ورته وایو کشمش بادام دغه وچه میوه ولنده میوه ټوله دلته سته انګور دا شان ټول سته انځر کندهار په مشهور دی او په زابل چې دی هغه په بادامو باندې مشهور دی و بادام ډیر په بادامو کې څو رقمه پیژنې څو رقمه دي په بادامو کې دا بادام ټوله زه پیژنم پسته دغه پسته بادام شتخیل چالو بادام ممپلی بادام پاپړ بادام دا ټول زه پیژنم پاپړ بادام و هغه بیا پاپړ بادام دي ښه تراکه د پاپړ بادام دا څنګه شان دي دا پاپړ بادام او دا ډیر غټ دي دا سیدر لکه نیمه ګوته دغه دی تقریبا دې ته وایي پاپړ بادام دا خو دوري پسې نو ښایسته دکانونه دي دا خو اول سر ته را ورسېدي بله خو موږ خلکو ته غواړو چې دغه بادام شان ښکارا کو نه قانونه خو ډیر دي موږ د خلکو د شان ښکارا کو بل تسلته چیش لري اګیم پرتی دي و دا شان ټول اګیم خرڅوي و دا دکاندار دی ویني ورته ولاړ شپه ورځ پر ځان یو کړی ده شدا دلته ملګری کښته پراته ده کشمش پراته دي رقم بادام دي د په اره مجمع کې پراته دي دا جلا رقمونه دي جلا دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 رقم بادام دي دا ستخیل بادام ده تاسو کوم راوړته نیولې ش دا چالو بادام دي دا چالو دغه راډای پیوند ده دغه چالو بادام دغه بیا دغه د چې نو مې راس خلاص پلی ده و دغه مرډای پیوند دا نور اوس دام خلاص پلی ده دا واغه یو دی و او دغه بیا پاپړ بادام دی دا خو نه هغه دغه دی پاپک بادام دا بیا پاپړ پلی ده او دا لاندې پاپړ دي دا لوړم پاپړ دا نور رډای پیوند موږ د کور څخه 2 ترموزان راخیستي وو په خاطر د دې چې په یوه کې به شولي اوبه رااخلو چې بیا د کافي ور واچو او په بل کې به چای اوس دا چې اوبه یېشي دا ښه خوند کوي دا لوړ ځای دا اوبه به چې ترې کړو تودې به ور واچو چای کمه دي نو چای ور واچوه یو تاسو به تازه کوو دی په میزانه کې ولاړ دی یل غواړي زموږ یار میزانه ده که نورک او چای تاسو به خدای یقین وکړئ د دغه نفر دپاره را اخلو موږ نه یو شوقیان قطعا یې نه یو شوقي بس نو دا زه یم خپله اوس ولې وزنه کې لرې کړم او دا نه لرې کېږي او دا دی نگارم جان نگارم وی نگارم نگارم را بگیرم در کنارم
ای شوم باران د مویایت ببارم وی ای سر عاشق شدم طاقت ندارم وی او بیا دا کسی نیولې ده راته خو زه داسې دغه کوم زه اوس ریاض کوم تمرین کوم ستونی لکه و بره سم پر قراره زمزمې درته کوم بلاو دا غیر سب څه دی واوري شایسته خان هغه څه بده دی واوا نه کی استخانه د اشنای سره کاته غواړم چې وسی کېدای نسی مګر زه غواړم چې وسی د اشنای سره کاته غواړم چې وسی کېدای نسی مګر زه غواړم چې وسی چې د ښکلو پام و ماته هم راواوړي چې د ښکلو پام و ماته هم راواوړي په دې اړه څه نه څه غواړم چې وسی کېدای نسی مګر زه غواړم چې وسی بس ښایسته خانه دغونه دې بس ته بیا دې شکره کوي راڅخه دا د ملګرو څه کم یعنې لږ لا پاتې یو غزني ته نارسېده لږ پاتې یو بالا غزني ته رسېږو او دلته داسې ټیټ باران سو داسې خوند کوي ته دا سړک ته ښکاره کړو داسې خوند کوي دا د پرنداره د هر څاڅکي تاسې وینئ چې هغه برپا کې بېرته پاتوي په دغه منځ کې ملګرو ځینې ولایتونه تېر شوله لکه هغه مو درونه شوله د لیونۍ بازار تېر شو مثلا شاجوی تېره شوله مقبر تېر شو عسکرکوټ دا کوچني کوچني بازارونه دا تېر شوه هغه مو در ښکاره نه کړله موږ دا به دوی لیدلي بیا به دې کې ښایسته خان دعوه وکړو بیا دا ګرد لار به به وینې اوس مجبور یې چې لار به ښکاره کړو ښایسته خان بیکونه واړوله همدا ساعت څنګ ته کښېنستی یو څه تاثیر رسي د خیره سره خند و نازنین به شهری تاریخی غزنی رسیدم بخیر دیگه شهرها را کل از چیز کردم پشتم حال رسیدم به دروازه غزنی د خیر سره دا تیر سمټر دا ختم نه ولیدي دا د غزنی د شهر ششکیا دروازه ده ننوزو شهر ته د خیر سره تباشه بالاخره د شپږ نیمو اوه ساعتو وروسته د کندهار ښار څخه غزني ته راورسېدلو نو لا روان یو سوکا مزل کوو دغه شپږ نیم ساعته تقریبا دې خاطر دغه سوله راسه وځنډېدي سفر چې موږ په احتیاط روان ډېر احتیاط کرا روان یو پر لارې یو ځای دوه ودرېدلو او دغسې خبرې دي ښه په طبیعت روان نو اوس نو ځو په غزني کې الله وایي چېرته څومره کرار روان یو غوندې مستعد تېرېږي ښایسته او ښه بنډار یې دلته ښایسته خان نوي کیسې راته کوي ښایسته خان بیا ډېرې تجربې راغلي دي وایي دا کاغۍ دغه وړي ګیژکې د درختو څخه میوې شکوي وړي هلته یې پټوي په خاورو کې د هغه به لاره شنې کېږي دلته چې دا درخت کې ولاړ دي دا ګرده وایي ګیژک هلته لرې هونډا موټرسایکل ولاړ وره موږ تلو هلته ګیژکې لکه چې موټرسایکل کرلی دي بیا د کابل د غزني پر لارې چې دا غټې خادیه د برق ولاړ دي په دا کې هم معنا څنګه کار دی ګیژکو لاس ستا پکښې و داسې لږ
ملګرو دا د غزني ښار دی. تېر کال کشني اختر کې هم چې فارغ سورال اول د دې سره ډوډۍ وخوړله. د هوټل نوم قادري عصري رستورانټ. راځو اوس د دې خوراک کوو. راځئ څه کوئ؟ آرډر مو ورکړي د ډوډۍ؟ یا موږ ډوډۍ ته راسئ. ډوډۍ خو راورسېده. ډوډۍ راورسېده؟ نو خورو بیا د غونه وخت سلات دغه څه کاږه د داس پلاستیک څه سلات وکاږه او ډوډۍ راواړو پسې. دا د غزني تک سپینې ډوډۍ دي. کندهارۍ رقم ښایستې ډوډۍ نه دي. تکې ژړې سرې سرې ډوډۍ دا تکې سپینې ډوډۍ دي. نو خدای خبر چې دا یې روشت و هغه دې پلو دی او دا ملا دی عبیدالله ملا دی خورو. نو دا ملګرو په قادري رستورانټ کې مو په غزني کې ډوډۍ وخوړله. اوس نور حرکت کوو، ځو د کابل پر خوا. څنګه څومره په ډوډۍ چې خوند واخیستی؟ زه ښه دی چې خوند دې پر واخیستی. ښایسته ښه څنګه وه ډوډۍ اتوله؟ ډوډۍ په دې هم ښه وه چې پیسې نه راڅخه واخیستلې. موږ خپله پر ډوډۍ ډېر خوند واخیستی. شامیان مو خوړه. نور ځو د خیره سره. ژر ژر راوخېزېږئ. نور نو د غزني څخه وځو او په صحیح معنا ټیټ باران شروع دی. غټ غټ څاڅکي د پسرلي د سړک ته وګورئ. تاسو یو څه مه وایاست ښایسته خانه؟ ما عبید جان ډوډۍ وخوړه، چای مو وخوړې، ښه ټیټ واړه شو. ما ته خوب راځي او بدن یې هم خبر دی. ټول څنګه خوب راځي خو سکندر او بیده لا خوب درځي. چې ټاکنه دا کښېنسته چې خوب درځي. وایم چې ته راکښېنستلی وې دا به دې ویلې. پر دې لیکلي دي وایي مهمانان و مسافرین شهر جلال و اسلامي سفر بخیر. دا د ملګرو مازدیګر 5:30 بجې دي. میدان ښار ته راورسېدلو او ښایسته خان یو 3-4 سترګې خوب راته وکړي. کانونه ګرد اکثریت کانونه بند دي. د دوی دا هم لکه د کندهاریانو د اختر به در 15مې در 20مې وي. نو ښار یې ګرده بند دي او هوا میدان یې معلومېږي نه. چې دا اوس څنګه میدان ښار اوس ولې دا پخوا لکه میدان و بیا ښار ځینې جوړ کړي. اوس نو نه ښار دی نه میدان دی. ما زیله کیسه اوس د خرس پلتېږي په ښار کې. دا لغونه ښار دی لکه د امر چې وینو که نور هم شته. وایه لغونه که در دی هر ځای خو نو دونه ښار نشته لکه د کندهار ده. ښار خو د افغانستان زړه دی. او دا بیا د میدان ښار کمپ دی. دا یې لرګیان دي. دغه یو نور نو کابل ته راورسېدو. دا کم چوک دی؟ دا سیب پر پروت دی. بلا هم د شوق مو اکثر نه خلاصېږي. ښه غټ سیب پر پروت دی. نو چې اپل خو دی نو چې آیفون 15,000 دی که څو دی؟ دغه به ده. بس بیا هغه زه یم هغه شکېدلې ګریوان هغه غټه خولۍ پر سر ډریور یې نو دا ډریوري وچ تا وکړه. دغه ځای دې راکش کړو. دا یې راجې وستلو. دا کور ودانه ورسولو چې یې کور ودانه چا سلام وکړله. دا سیب دی او دا کابل دی. ښه څنګه سوې ملا؟ دا ته ولاړې پکښې. دا یې موږ راورسېدلو په خیر او اوس رالولو چې اول یو څه دا د لارې د سفر دوړې وشان د بدنه ایسته کړو. یو څه به ولمبېږي. سونا ته ځو ته ده ښه بیا ویډیو د تو ما داسې سرایي رنګ کښلی دی. نو خو دا ډرایوینګ شته وکړي. سهار د 6 بجو څخه بیا دا دی څو بجې دي اوس؟ 9 بجې دي په بالا تر په بالا 9 بجو ته سرنګ ته ناست ده. او کندهار سه مسلمانو د خدای. نو اوس به وارې سونا ته ولاړ شو. بیا به راغی خو بانډار کړو د خیر. څه کوو
نور نو راورسېدلو اوس اخري منزل ته خېږي تعمیر معلومېږي لسم منزل ته وایي راوخېږي دا نو د شامو کارونه دي لسم منزل ته راوخېږي او په لیفټ باندې برق ولاړ نو اوس به ورخېږو سونام نه پاس راوځو پروانه کې ځوانان د وبخېږي شاه خان دا کوم ځای دی دا کابل قصر لندن قصر لندن دا غره قصر لندن په سر کې مې ښکاره کړو شاید ملګرو ته دا کابل ښار ښکاره کړو دا کابل جان دی دا کابل دی او موږ مخ نه دی پرېولی اوه سهار دی څو بجې دي لس بالا 9 بجې دي 9 بجې 9 بجې دي 3 دقیقې بالا موږ سهار راکښېنستو ښایسته خان یو څه داسې په ځنډ راکښېنستې لمانځه ته بیا بېرته در اوسې بیده وو چیرې ولاړې سونا ته بیا دې څو وارې په ژوند کې چې سونا ته تلې ښایسته خان اول وار مې دغه نو دا د ملګرو یک شنبه ده پرون سهار دا وخت تقریبا پر لارې وو په حرکت کې وو یو 2.5-3 ساعته سفر مو کړی وو او اوس دا په کابل کې لوړ په لسم منزل کې اوس را بیداره سو اوس به لاس مخ پرېولو اباره به ځو بیا به نور ځایونه در ښکاره کړو چې چیرې ګرځو راسره اوسئ ګرځو راووتلو شامو بیده وو بجې دي له نیمې بجې شامو په تمه ناست وو چې سهار وځو د خیره نو دی بیده دي موږ راووتلو ناشته کوو د خیر سره ناشته چې وکړو بیا به شامو ورځو بعد هغه نو بیا کرګې ته ولاړلو که د نیمه ښار کې وګرځېدلو مطلب په جریان مو راسره خبره وو اوس به موږ ناشته وو ستړي مسئ دا د شامو حالات باندې شاه محمد یارمل چې لوړ ښکاره کړ دی و په اصطلاح غرابه کا ولاړ دي پر لوحه باندې السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ په خیر شپه په خیر ستا خو نو اوس سهار په خیر اوس راکښېنستی دا موږ خو روغبړ وکړي د کیمرې دپاره بیا روغبړ یا خو د شپه په خیر سو دی خو اوس راکښېنستی اوس بیا د شپې رئیس مو نه لیدلی 3 بجې دي ملګرو اوس راکښېنستلی دی اوس هم سترګې مږدي اتر راووه اول د واره اتر راووه یا استن منه لګو اتر راووه اتر در باندې وه دا خو اوس نوی 2020 بیا هم د مرضي څه لرې کېږي 2020 نه دی 2023 اوس هم دا روزه په یوش کې ژوند کوي دی بیده یو کال بیده وم دستانه یو کال بیده وم یو کال نه اوس 4 یو کال نه 3 کاله بیده وې 4 د کیمرامین هم رانږدې شي کیمره مخاشه مازي دوستانو دا اوس پېچکاري چې موږ ورته ولګو هغه د ډېرو مرضي څخه موږ شفا وکړو نو ملګرو دا د شامل حالات کواندې ښایسته پیشنی پورشو کې دي او اترونه خو دي او په ښایسته پیشنی پورشو کې دي رقم اترونه دي هر رقم شي چې وغواړې سفر مو څنګه په خیر ورسېدل اس کابل خاطر راسه مشوره دوستانو بیا به دې ته خیر سره په ټلویزیوني پروګرامونو کې د خیر وګورئ او دغه شی پکښې راوله ښایسته خانه ارغند د کندهار طبیعي صابونونه بهترین ما اوس هغه ښکاره کوله خواته وزیر اکبر خان کې بیا راسه دا شاو ښکاره دا به ادرس پسې ورکړو الله چې د هېڅ د کندهار یو څوک راتلی د دې دې راځي د خیر دا به ستاسو په نظر څه شي خاص کوپړه نه ده دا د خوړلو دا چې دی دا کندهاري صابون دی او دا صابون دا د انار څخه جوړ شوی دا د انار څخه جوړ شوی لاسي صابون دا د مخ ګونجي او داسې به دي کې لکه مرغړی هغه دې ته د 24 کال شونه 14 کال دی کنټیک شان مو او دا دی وینه تاسو به فکر کوئ دا د سمندر د غاړې ډبرې راټولې کړي دي مګر یا دا هغه نه دي وراسه شامو در موږ ښه پېژني دا راته تشریح کړه وروره هغه چې دی اول خو ګوره شامو داسې وکړه اول ورته ووایه چې په دوکان کې څه شته زموږ په دکان کې د نامه څخه درته معلومېږي ارغند د کندهار یو بهترین نوم دی نو دغه بیا خاص د کندهار د ارغند پلورنځۍ نمایندګي موږ لرو چې کندهاري طبیعي صابونه دي اروپا ته هم ځي عربو ته هم شروع شوي دي چې دا طبیعي دي نیچرل دي په دې کې هېڅ شی ګډ نه دي نو خاص ګټه لري او خاص مینهوال لري چې دا ستا جیب ته ګټه که استعمالول دواړو ته ګټه کوي ګوره دغه اوس مثال یو پیکیج دی
په دې کې دا د ترخې بوټ څخه جوړې چې پر بدن دې دانې زر کریمان کار کوم مګر دا یو دانه کار کې جوړ خړ صابون او دا د ترخې د بوټ څخه جوړ دی ته ترخه صحیح دغه بیا زیره د ځینې انسانانو بدن خارج کوي دغه بیا نار دی د مخ ټیکي او خالونه او ګونجې او د دې لپاره دا بیا بادام دی هغه وچ مخونه نه و خوشګل اوس په انډیوالانو کې څوک وچ مخې دي کله وچ مخ ډېرې د بابکر دا څه وغو د وچ مخ لپاره بیا دغه دی باره د مخ ډېر غوړ پټ او دغه بل ګټم لري دا د مخ چربي د بدن چربي میسته کوي نه یو انسان چې را باسي ته دا راته چې ته دا خو صابونان دي خو ولیدل څو رقمه ته څو شان چې لري عطرونه دي صابونان دي خولې دي دا 300 قسمه عطرونه لرو موږ هندي فرانسوي دا خو ګرده په یو کې حساب دي عطر زه وایم خولې دي صابونان دي چمپلان دي او دغه دي نور کنداري کریمان دي خاص کنداري پروډکټ دا وګور دا ټول د کندهار پروډکټ دي دا ګرد کندهار پروډکټ دي حتی دغه شامپو جوړ کړی دي چې خنګر خارش د ورېښتانو دا ورکې دا مبارک دانه خان دا په کندهار کې جوړ شي دا کندهار کې جوړ شي دا موږ څنګه نه خبر دا بیا وګوره یا په پټوان چې توای د کندهار پټوان دي کندهاري غاړي غاړي میلا په دفتر کې خلاصې کړي دي غاړي خلاصه خبره ده چې شان خلاصيږي تاسو وګورئ دا بیا ټول هغه کندهاري خولې یعنی واو ته چې راسي دی خاصه به د فل نشرف کندهاري وځي واو اوريجنال کندهاري او دا د ملګرو ما د خولي جوړه پرته ده د بل رنگ دی ما خولي خو نه دا رنگ ده او د سره خولي هغه سیمه ان شاء الله به پاتې ک په دفتر کې ډیر سره وته نه لا سر په سره کم ما سره د بلوچي ریټي مریټي کړي نه انو ولو سوټ اشه دا ته څنګه ورسېږي دا څوک یې په دازای دا دلته جناور ته یې مجاهدین ماشاءالله جګ جګ دي ښه او تخپل کارونه مجاهدین کې یا چې خوشي سي په لاره راته ټول تیار خورت کوندای پټوان صدرانی وای په اختر کې غاړي خلاصي وي غاړي خولي صابونان کریمان عطرونه سنټونه چمپلان شامپو کریمان صدري بس یو مور دا درې او درې ځان مان چې دا ګرځي د سره دا ته ګوره اوس د داسې زه څنګه په یوه عمله کې څه شي جوړوم ورته دا خو اصل کې زه ښایسته یم شامو دا ستا شان چې دی ته وګوره دا ځوان ته زه چې هم زه زوم یم وروره اوس ته ګوره خامکه دورې که نو خامکه داسې که چې برای داسې کم پسې اوس بالا ما سره وګورئ دلته چې راغلی اتانو چې ماښام پسې ودانه کریم کندهاری کار کوي یوه دغه شامپو او یو صابون شامپو کار کوي و یعنی حمام وکړي وریښتان پرېولي اشه شامو دا راته دې خو رکې دی ولې غاړه دغه خپه کړی ده څه ګناه کړی ده دغه دا نو د شرکت ته خاص یو خاص خپل نښانونه هر شي ته ورکول کېږي چې دا تا زندګي کړی ده نه دا وینې دا د عربو دښتونه دي د دوی خپل یو سمبول هم راوستلی دی دا د ځینې عطرونه لیډیزم چې ستا زنانه او ځینې نارینه چې یو بوتل یا یو سپری راپورته کم تر بل علاوه دا به نو دا که موږ دا بوی کو بله بویونو بیا بالا خو بیا دې اخلي بیا بل شی لرو خو زه د هغه وایم د خلکو ته کافي دغسې ګوره دغه خلکو خالي بوی و دا چې بوی کې د سړي دماغ بیرته راتازه کوي یا کوم بیان چې واغېسته کوي خاص هغه شی بوتل دی دغه شی دغونه قدر ده بس دا اطبیات یې بیرته در دغه کې جوړ ریفریش کې تازه کې او پاته جنې کیمرا راوړو د بیت صاحب خواته مولانا بیت صاحب چې دی دیم د اترو په بخش کې او د خلی په بخش کې تجربه لري دغه کار کوي اوس یې شامو سره معرفي کوو دی پوسو شامو پوسو چې دی پر خرڅي کې دی د سرانی څنګه کې هغه به دی کار دی په دواړه رخصت کو دی به ځنځیر راوګرځو و دی ټینګ دا مېلمه به د سره وګرځو دلته به موږ دی صابون والله د دې وروره په کابل کې در موږ به موږ به وګرځو موږ به لاګي وروره زه ستړی سوم کښېن چای درته موږ به د شامو سره نور شخصي بنډار وکړو نو د خدای په امان بیا ځو